سلام لیاقت خان ری پینزو بجوتا کرغلاس نن یونی یا یکشن بعد یو زور دریس او یو نویم المریز کال دوری شرما چه 2012 زیگ دیس کال د اپریل لاتم نیتی سر سمون کدی ویان روح الله اشرت احمد زین دشپنای عملیات مشری افغان ځواکونو ته وسپارل شوه. د هغه هوکړلیک پر بنسټ چې د افغان حکومت او امریکا ترمنځ لاسلیک شو، له نن څخه وروسته ټول ځانګړي عملیات د افغان ځانګړو ځواکونو له لورې ترسره کیږي. افغان حکومت هیله څرګندوي چې دغه هوکړلیک لاسلیک له امریکا سره د تګلارې سړون د لاسلیک لپاره زمینه برابروي. د افغانستان حکومت او امریکا د شومدمو جنجالي عملیاتو د ترسره کولو برخه کې هوکړه وکړه. هغه هوکړه لیک چې د دفاع وزارت او په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو د عمومي قمندان ترمنځ لاسلیک شو، له دې وروسته به ټول ځانګړي عملیات د ملي امنیت، اردو او ملي پولیسو د ځانګړو ځواکونو لخوا ترسره کیږي. د افغانستان حکومت ټینګار کوي چې لازمې کړنې ترسره کوي څو شومدم عملیات او نور ځانګړي عملیات د افغانستان د اساسي قانون له مخې ترسره شي. سر از امروز عملیات های خاص افغانی شده و از جانب قطعه خاص عملیاتی که مرکب از نیروهای وزارت دفاع ملی، وزارت امور داخله و ریاست عمومی امنیت ملی است، در هماهنگی با نهادهای عدلی و قضایی کشور صورت می گیرد. بعد از امروز در چارچوب عملیات خاص فقط قوای افغان خانه های مسکونی و محوطه های شخصی را تفتیش کرده می تواند. لدی وړاندې ولسمشر احمد کرزی د شومدمو عملیاتو بندول او د بهرنیو زندانونو د مسؤله سپارل له امریکا سره د ستراتیژیک تړون د لاسلیک کولو برخه کې شرط بللی و. په همدې حال کې د افغانستان حکومت هیله څرګنده کړې چې د دغې هوکړې لاسلیک کول به له امریکا سره د ستراتیژیک تړون د لاسلیک کولو برخه کې زمینه برابره کړي. امضای این سند و افغانی شدن عملیات خاص زمینه را برای نهایی کردن و عقد قرارداد همکاری های استراتژیک بین جمهوری اسلامی افغانستان و ایالات متحده امریکا مساعد خواهد ساخت. امضای یادداشت تفاهم امروزی گام مهم در راستای تقویت روابط و همکاری های استراتژیک بین افغانستان و ایالات متحده امریکا می باشد. شومدم عملیات او نور ځانګړي عملیات به له دې وروسته د همدې ځواکونو لخوا ترسره کیږي. هغه ځواکونه چې ویل کیږي په سیمه کې ساری نه لري. شومدم عملیات د ترهګرو د مشرانو د وژلو او نیولو برخه کې له اغېزمنو تګلارو څخه بلل شوي. خو د افغانستان حکومت تل ورباندې نیوکه کړې. د دغه هوکړې په لاسلیک کولو سره به له دې وروسته ټول شومدم عملیات د ځانګړو افغان ځواکونو لخوا ترسره کیږي چې په دغه عملیاتو کې ډیری د ترهګرو مشران نیول کیږي. افغان ځانګړي ځواکونه د ځانګړو عملیاتو د ترسره کولو وړتیا لري او افغانستان ځانګړی ځواک لري چې په سیمه کې ساری نه لري. د ناټو ځواکونو قمندان ټینګار کوي چې د افغان ځانګړو ځواکونو د پیاوړتیا لپاره به د امریکا لخوا اړینې اسانتیا برابرې شي. لږ تر لږ یوه میاشت مخکې د بګران زندان د مسؤلیتونو د سپارلو هوکړه لیک د دفاع وزارت او د بهرنیو ځواکونو د عمومي قمندان ترمنځ لاسلیک شوی و. د قطر د بهرنیو چارو وزیر به په هغه هیواد کې د طالبان لپاره د استازولۍ د جوړولو په اړه له افغان دولت سره د خبرو اترو په مخه ډیر ژر افغانستان ته سفر وکړي. ټاکل شوې ده نوموړی په دغه سفر کې په قطر کې د طالبانو لپاره د دفتر جوړولو په اړه له افغان دولت سره یو هوکړه لیک هم لاسلیک کړي. د بهرنیو چارو وزارت ویاند وایي چې ډیر ژر به په افغانستان کې د قطر سفارت هم پرانیستل شي. هغه جزئیات او هغه مشخص شرایط چې د غو لاندې به دا دفتر فعالیت کوي، دا به د راتلونکو مذاکراتو او خبرو اترو په نتیجه کې د افغانستان او د قطر د دولت ترمنځ به ترسره کیږي، نهایی کیږي او تصمیم به نیول کیږي. موږ هیله من یو دا هم په نږدې راتلونکي کې ترسره شي. هغه لوړ پوړي دولتي چارواکي چې د مخدره توکو په قاچاق کې لاس لري باید افشا شي. له مخدره توکو سره د مبارزې ځانګړي څارنوالۍ د دغه ټکي په څرګندولو سره په 1390 المریز کال کې 25% د مخدره توکو د جرمونو د زیاتوالي خبر هم ورکوي. دوه ورځې مخکې په افغانستان کې له جرمونو او مخدره توکو سره د مبارزې په برخه کې د ملګرو ملتونو سازمان استازي مخدره توکي د افغانستان د خلکو لپاره سره زر بللي او ټینګار کړی دی چې دغه کار له 2014 کال وروسته د افغانستان د خلکو د هیلو سرچینه ده.
د نشي توکو پر وړاندې د مبارزې د ځنګړې څارنوالۍ د یو کلن ریپورت لمخې د 1390 مریض کال په ترڅ کې 215 شپې له بیلې پیښې د نشي توکو پر وړاندې د مبارزې څارنوالۍ تاسو شوې دي چې په تړاو یې 811 تنه نیول شوې دي په همدې توګه د تیر کال په ترڅ کې 416 قضیې فیصله شوې او په تړاو یې 218 کسه پر مجازاتو محکوم شوې دي دغه راز د دغه ریپورت موندنې ښیي چې 12 بهرني وګړي شپږ مېرمنې او د تخار ولایت د دشت قلعه ولسوالۍ او د نیمروز ولایت د دلارام ولسوالۍ قومندانان د تورنو په ډله کې دي دغه عدلي ادارې ټینګار کړی چې د دغو پیښو په تړاو څه د پاسه 201 تنه نشئ توکي او نږدې 300 لیټر الکولي مشروبات هم د 1390 کال په اوږدو کې کشف او ضبط شوي دي د دغه رپورټ له مخې د 1390 کال په ترڅ کې د 1390 کال پرتله د نشئ توکو په قضیو کې 25 سلنه زیاتوالی راغلی حدود 20 درصد افزایش در پیش ما ثبت شده په همدې حال کې د نشئ توکو پر وړاندې د مبارزې د ځنګړې څارنوالۍ مشر لمنیتی او کشفي ادارو څخه غواړي څو لوړپوړي دولتي چارواکي چې د نشئ توکو په قاچاق کولو تورن دي دغې ادارې ته معرفي کړي باید د ای راستا پولیس مبارزه علیه مواد مخدر موظفین امنیتی ملی وزارت دفاع و کارکنان گمرک د ای راستا دست به کار شوند کسایی که د ای قاچاق مبارزه در قاچاق دست دارند اونا را افشا کنند دو ورځې مخکې په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د نشئ توکو پر وړاندې د ادارې مسؤول نشئ توکي د افغانستان د خلکو لپاره سره زر بللي او ټینګار یې کړی چې دغه پدیده له 2014 کال وروسته د افغانستان د خلکو د هیلو یوازینۍ سرچینه ده د ملګرو ملتونو د دغه چارواکي په وینا د افغانستان خلک خپلې راتلونکې ته هیله مند نه دي با غیر رسمی توګه هند د پاکستان د ولسمشر آصف علي زرداري سفر او د دولتي چارواکو له لوري د قانون د نه پلي کېدو له امله د مشرانو جرګې اندېښنه بیا هم نړۍ 5 بجو ته ښه راغلاست د پاکستان ولسمشر آصف علي زرداري په یو غیر رسمي سفر کې هند ته ولاړ هند ته د زرداري د ورځني سفر موخه د هند په راجستان کې د خواجه محی الدین چشتي له زیارت څخه لیدنه بلل شوې ده په همدې حال کې د هند او پاکستان مشرانو په نوي ډیلي کې په خپلو کې خبرې اترې ګټورې بللې دي او هیله څرګنده کړې ده څو دا خبرې ښې پایلې له ځانه سره ولري هند ته د پاکستان د ولسمشر آصف علي زرداري سفر هند ته له کلونو وروسته د پاکستان د یو ولسمشر لومړنی سفر دی په دغه سفر کې له زرداري سره د لوړ پوړو دولتي چارواکو سربیره د نوموړي زوی او دوه لوڼې یې هم عملګرتیا کوي د هند او پاکستان ترمنځ د اړیکو ښه والی له احتمال څخه لرې نه دی دا زموږ ګډه هیله ده موږ هیله من یو چې د اختلاف وړ ټولو موضوعګانو لپاره د حل لار پیدا کړو او دا هغه څه دي چې ولسمشر آصف علي زرداري یې غواړي موږ له یو بل سره ډېرې ښې او ګټورې خبرې لرلې هند او پاکستان دوه ګاونډي هېوادونه دي موږ غواړو یو بل سره ښې اړیکې ولرو موږ د هر څه په اړه یو بل سره خبرې وکړې او هیله مند یو چې د هند لومړی وزیر سنگ هم ډېر ژر د پاکستان لیدنه وکړي په دغه سفر کې به زرداري د هند راجستان ایالت ته هم لاړ شي او د خواجه محی الدین چشتي زیارت به هم وکړي د پاکستان ولسمشر او د هند لومړي وزیر له دې وړاندې په سیول کې د اټومي همکاریو د امنیت په غونډه کې هم یو بل سره لیدل موږ د ولسمشر زرداري له خصوصي سفر څخه زیاته ګټه پورته کړه د ټولو موضوعګانو په اړه خبرې مو وکړې او زه د دغه سفر پایلو ته ډېر هیله مند یم ما ته بلنه راکړل شوه چې د پاکستان لیدنه وکړم زه به هم ډېر خوښ وم چې له پاکستان څخه لیدنه وکړم دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې امریکا د جمع او دعوه د ډلې د مشر حافظ سعید د نیولو پر سر د $10 میلیونه جایزه ټاکلې امریکا او هند لشکرې طیبه ترهګره ډله بولي او حافظ سعید د 2008 کال د ممبئی په پیښه کې پر لاس لرلو تورنوي د مشران جرګې غړي د دولتي چارواکو له لوري د قانون د نه پلي کېدو له امله اندېښنه څرګندوي دغه استازي په هېواد کې شته ننګونې د حکومتي بنسټونو او د ملي شورا د غړو د کړنو له امله بولي دوی خبرداری ورکوي که چیرې قانون ماتونه په همدې ډول دوام ومومي افغانستان به له جدي ننګونو سره مخ شي د مشرانو جرګې غړي په هېواد کې د حکومتي چارواکو او د ولسي جرګې د غړو له لوري د قانون تر پښو لاندې کول د اداري فساد نامنیو او نورو ټولنیزو ستونزو لامل بولي
یک شب به کابل، شب دیگر در اروپا و امریکا چکر میزنه و وقتی که میاد در مقابل پلیس موظف او جرأت نمیکنه که ازش پرسان کنه که تو از کدام کشور آمدی، پاسپورت تبدیلی پرون چرالی یوا کرولاد نه درلوده نن جزری در دبی را روان پرون دی په هوټل کې گزاره کول نن دی پنځه منځله بلډینګ را نیولې دي زما اصلا دا قانون مشتر چولاندې کړی دی دا که مشتر چولاندې نکو په دولت کې څوک تر چولاندې لاندې کولای د قومي مشرانو او جهادي څیرو وژنه او په نورستان کې د طالبانو اغیز ډیرواله یو له نورو هغو ستونزو دی چې د سناتورانو اندېښنه یې راپارولې د دغې ساحې نه د بدخشان ته د افغانستان شمالي ولایتونو ته د دولت مخالفین لاره پیدا کوي شي همداسې د دې ساحې نه د کونړ ساحه د لغمان ساحه د کاپیسا او پنجشیر پورې دا ساحه ټول تهدید لاندې نیول کېږي دا اوس د جنګو وخت رالی زموږ د اکثره مشران د پښتنو تر خطر لاندې دي حکومت باید په جې کې سم تصمیم ونیسي د هغه محل چې په وروستیو کې د یو جهادي څېرې په ګډون د هیواد په شمال کې د دوه او چاودنو په پایله کې څو تنه وژل شوي دا چې د کونړ د سولې عالي شورا مشر هم څو ورځې وړاندې په همدې ولایت کې د یو ځانمرګ برید له امله له خپل زوی سره یو ځای ووژل شو تر راتلونکو پنځو میاشتو به افغانستان د ټي آی آر یا د ورلد نړیوال سازمان له لارې د سیمې او نړۍ له هیوادونو سره ونښلول شي د ترانسپورت وزارت د دغه پروګرام د پلي کېدو لپاره د چمتووالي په اعلان سره وایي چې وروسته له دې به افغانستان دوه اړخیزو ترانزیتي هوکړه لیکونو ته اړتیا ونه لري افغانستان نږدې دوه کاله مخکې د ورلد نړیوال سازمان بیا غړیتوب لاسلیک کړ خود سوداګرۍ خونې د چارواکو په وینا افغان حکومت تر اوسه د دغه پروګرام د پلي کېدو لپاره کوم چمتووالی نه دی لرلی د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت د مالی او سوداګری وزارتونو د امریکا د نړیوالې پراختیايي ادارې د سوداګری او رغو خونې او یو شمیر سوداګرو په مرسته د سیمې او نړۍ له هیوادونو سره د افغانستان د ترانسپورت او ترانزیتي سیستم د نښلولو لپاره د چمتووالي په موخه یو ورځنۍ غونډه جوړه کړه الا اخیر سنبله تصمیم داریم که سیستم تیر در افغانستان به کلی فعال شوه و ایره به همراه با شرکای خود که عبارت از وزارت محترم مالی است وزارت محترم تجارت است اتاقای محترم تجارت است به نتیجه رسیدیم که تا وقت ما بتانیم از هر لحاظ خود آماده بسازیم افغانستان له دیرشو کلونو وړاندې هم د سړک د نړیوال سازمان غړیتوب درلود او د 2012 زیږدیز کال په اکتوبر میاشت کې یو ور بیا له دغه سازمان سره خپل غړیتوب لاسلیک کړ په همدې حال کې د سوداګرۍ او رغو خونه د دغه پروګرام د پلي کولو په موخه حکومت او نړیوالې ادارې پر نه چمتووالي تورنوي او وایي چې په سیمه کې د بحرونو پرتله د ټي آی آر ارزښت لوړ دی ده میلیون دلار تنه به خاطر مذاکره چای و سفر و تیاره و هتل کسایی که رفتن به از افغانستان به پاکستان از پاکستان به افغانستان سربتا مذاکره کردن که یک سند درست در حقیقت نه چنان تکمیل ساختن که امروز درست تطبیق هم نمیشه اما کس حاضر نیست که 300 هزار دلار به خاطر تطبیق تی آی آر بده اخو بیا د مالی وزارت دغه پروگرام د پلی کولو په موخه چمتووالو خبر ورکوي وای چې یوازې پر پرمختللي نړیواله ټکنالوژي د هیواد د ګمرکونو نه سمبالتیا دغه پروگرام په پلی کېدو کې د ځنډ لامل شوی او هغه به هم ډیر شر هوار شي حکومت کامل آمادگی لري خاصه د موږ په ګمرکات کې هیڅ مشکل نه لرو پتن هغه پروسیجرونه او د ټیر کوم سافټویر چې دی او د خلکو ټریننګ چې دا یو مری پروسه ده او دا د سکرټریټ په لاس کې ده په دې باندې کار کوي د په داسې حال کې ده چې په تیرو څو کلونو کې افغانستان له ګاونډیو هیوادونو سره په ترانزیټي او ترانسپورټي برخو کې له ستونزو سره مخ و خو ویل کېږي چې د ټي آی آر د پروګرام له پلي کېدنې سره نه یوازې ګاونډي هیوادونه به د هغې پلي کولو ته اړ باسي بلکې د سوداګرۍ خونې د چارواکو په وینا په ترانسپورټي بیو او د هیواد په ګمرکونو کې د بیوروکراسۍ د کمښت لامل هم شي له ټولو تخنیکي ملګرو او تاسو درنو لیدونکو څخه په مننې سره دا ونړۍ 15 بجې له مطیاز څخه مننه کوم کات او بریالي اوسئ